السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د لوی او متعال رب په سپیڅلي نامه، زه افضل محمد وکاریم د انلاین هیلپینګ یوټیوب چینل د طریقه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې. تر هر څه د مخه هغه کسان چې زما پر یوټیوب چینل نوی راغلي، د هغوی څخه په ډېرې مهربانۍ هیله کیږي چې زما د یوټیوب چینل د سره سبسکرایب، لایک او شیر کړئ ترڅو نور دوستان ورڅخه برخمن او مستفید شي. نو دوستانو، تاسو لپاره نن ورځ یو خوندور زیری لرم، خصوصا د هم مسلک ملګرو لپاره سیول انجینیرینګ بخش کې. هغه دا چې دوستانو، لکه څه ډول چې زه کله یوټیوب چینل ته راغلم او ما د یوټیوب چینل په برخه کې ما دا چینل جوړ کړ، نو ما چې ولیدل تقریبا د پښتو لپاره د سیول انجینیرینګ په بخش کې کوم خاص کار نه دی شوی، هیڅ داسې ویډیو به سړی پیدا نه کړي چې هغه به پښتو ژبه وي او د سیول انجینیرینګ په بخش کې وي او یو مفید او ګټور شی وي او ملګري ترې استفاده وکړي. نو ما فریکړه وکړه او د دوستانو او ملګرو غوښتنه هم دا وه چې زه په خپل چینل باندې د هم مسلک ملګرو لپاره یا په امید نورو کسانو لپاره هم داسې ټاپکس وړاندې کوم چې هغوی کولی شي د هغې نه په ورځني ژوند کې په ساده ډول مونږ دا ارایه کړو تر څو د هغو نه دوی ګټه واخلي. نو دوستانو، مونږ په خپل چینل باندې د سیول انجینیرینګ بخش شروع کوو او په دې برخه کې مونږ مختلف ټاپکس او که ستاسو سره کوم مشکلات وي کولی شئ مونږ ته په کمنټس کې او یا مثلا د شخصي واټساپ شمیرې له طریقه چې په ډسکرپشن کې ما در کړی ده او یا مثلا د فیسبوک له طریقه چې په ډسکرپشن کې زما لینک شته، نو تاسو کولی شئ زما سره اړیکه ونیسئ. نو دوستانو، مونږ کوشش کوو تاسو لپاره مختلف موضوعات په ساده او پښتو ژبه تاسو لپاره ارائه کړو تر څو تاسو ترې استفاده وکړای شي. او ترڅنګ مونږ دوستانو په دې چینل کې تاسو لپاره د آنلاین ارننګز او ترڅنګ د ساينس او ټکنالوژي په اړه نشرات لرو، نو د دې چینل په نشولو کې او دوستانو سره په شریکولو کې ستاسو همکاري کوم غواړم. نو دوستانو، راځو نن ورځ مونږ تاسو لپاره یو ټاپک وړاندې کوو. هغه دا ده چې مونږ نن ورځ د بیسک رولز فور ډیزاین اف کولم بای تامپ رولز په دې باندې غږیږو، یعنی د پایو د ډیزاین لپاره د تامپ د اساسي قوانینو په برخه باندې غږیږو چې د پایو د ډیزاین لپاره د تامپ اساسي قوانین. دوستانو، قسم د تفصیلی ډی د موضوع ډیره تفصیلی ده، نو دلته مونږ صرف هغه اساسي موضوعات او مهمې برخې راخیستې دي او تاسو لپاره یې ارائه کوو. نو دوستانو، لومړنۍ خبره دا ده چې د تم د قوانینو په اساس باندې کله چې ته پایا ډیزاین کوې، نو د فایې د ډیزاین په برخه کې ستا پایا مینیمم سایز اف ان ار سی سی کلم شوډ ناټ بی لیس دین 9 to 9 inches. یعنی دا معنی چې د تم د قوانینو په اساس باندې د پایې ارزی ابعاد باید په هیڅ صورت سره د 9 انچو څخه کوچنی نه وي. که مثلا مونږ دا د پایې ارزی بوت په نظر کې ونیسو، نو د دې دا بوت دا باید د 9 انچو نه په هیڅ صورت کم نه وي او نه باید دا طرف د 9 انچو څخه باید کم نه وي، چې دا تقریبا مساوي 22.6 سانتی متر سره مساوي کیږي. نو دا باید په هیڅ صورت د نه کوچنی نه وي. او بل دا چې ود نومری اف بارس 12 ملی میټرز، یعنی بل دا معنا دوستانو چې په دې کې باید مونږ د پایې هغه اصغری سیخون اندازه باید هغې نه کم نه وي، یعنی شمیرې باید چې هغه مثلا مونږ باید د تم د قوانینو په اساس باید په پیا کې د سیخانو تعداد باید په هیڅ صورت سره د 4 څخه کم نه وي او د هر سیخ کوتر باید په هیڅ صورت د 12 ملی متر څخه کوچنی نه شي، یعنی کوتر باید دومره وي. او بل دا چې د دغو سیخانو ګریډ باید اف 500، یعنی اف 500 سیخانو څخه مونږ کم ګریډ د لپاره نه شي استعمالولی، یا دا چې 500 نیوټن پر ملی متر سکوئر مربع، یعنی دا معنی چې د دغو سیخانو کششی مقاومت باید 1500 نیوټن پر ملی متر مربع وي. نو دا د تم د قوانینو یوه اساسي برخه ده. دوهم دا چې یوز مینیمم ګریډ اف کانکریټ ان ار سی سی کالم، یعنی دا معنی دوستانو چې مونږ باید په پایا کې د کانکریټو اصغری
مارک چې دغه نه باید کم استعمال نکو. د کانکریټو اصغری مارک د تم د قوانینو په اساس باندې ام 20 یا ام شل مارک دی، یعنی ام شل مارک څخه منکم مارک باید د کانکریټو لپاره د تم د قوانینو په اساس کوم پیا ډیزاین کوو، نو دنه باید د کانکریټو مارک کوچنی نشي. نو دا د معنا چې په دې د تم د قوانینو په اساس باندې نسبت 1.5 او 3، یعنی دا معنا چې دا سیمنٹ، دس از سینٹ، دس از اگریګیټ. یعنی دا معنا چې مونږ د تم د قوانینو په اساس شکل پای ډیزاین کوو، په دې فایا کې چې کوم مارک استعمالو هغه باید امشل څخه کوچنی نه وي، او بل دا چې امشل نسبتونه باید په دې شکل وي، یعنی یو کې سیمنٹ وي 1.15 باید سینټس یا شګي وي، او درې باید اگریګیټ یا کرش وي. نو دا مونږ په د تم د قانونو په اساس دا مهم مرکته چې مونږ باید په یاد ولرو. دریم دا چې دوستانو ویتم رولز ا کلم سپن اف ٹو 5 متر اسکوائر سیف، یعنی دا معنی چې د تم د قوانینو په اساس باید د پیو په مانس کې اعظمي فاصله باید د 50 مترونو لوی نه وي، یعنی دا پیو بیا سیف وي. د کوچنی شي ډیر خاده خو اضافه باید نشي. مثلا کوم دلته دوی پیو په پام کې ونیسو، د دغه دوه پیو په مانس کې دغه فاصله، یعنی دغه سپن یا د وایا، دا باید په هیڅ صورت سره د 50 مترونه اضافه نشي. نو د تم د قانونو په اساس دا فیا یا دغه ویا سیف ده. نو دوستانو څلورمه خبره دا چې قلم لانګیټیوډنل بار شوډ ناټ بی لیس دین 12 ملی میټر دی، یعنی دا معنی دوستانو چې هغه سیخان چې مونږ په پیا کې استعمالو، البته تولی سیخان چې دلته مونږ مخکې هم د دې لپاره اشاره وکړه، اغه کوتر باید په هیڅ صورت سره د 12 ملی متر څخه څړول وي، کوچنی وي چې مخکې مونږ د موضوع ته اشاره وکړه، یعنی هغه سی خان چې د پي تولي برخه کې اچولای کیږي. او پنځم دا چې یوز 8 ملی متر سټیرپس اٹ ا ډیسټنس اف 150 سنټر ټو سنټر ان کلم. دوستانو پنځم خبره دا چې مونږ چې په پیا کې کوم سټیرفس یا غژدمکونه استعمالو، هغه باید په هیڅ سره سره د هغه سیخانو کوتر باید د 8 ملی متر څخه کوچنی نه وي. کدل دی دوستانو مونږ په یو تولی ارزی مکته کې ستاسو لپاره وخایو، که مثلا دا مونږ دوستانو یو پیا په نظر کې ونیسو، مثلا کدل ته مونږ دا سټیرفس وی، نو دا معنی لري دوستانو چې د دغه سټیرفس هغه کوتر باید په هیڅ سره سره د 8 ملی متر څخه کوچنی نه وي. او بل دا چې دوستانو د دغه سټیرفس په مانس کې فاصله باید، یعنی دا تولی فاصله باید سنټر ټو سنټر د 150 یا د 150 ملی متر څخه اضافه نه وي. نو د تم د قوانینو په اساس باندې به د دغه پای ډیزاین که دغه اصول پکې تطبیق شي، دا به صیف وي، او مونږ کولی شو د تم د قوانینو په اساس باندې یو پایا د دغه اساسي نکاتو په نظر کې نیولو سره په اسانۍ ډول ډیزاین کو. نو دوستانو دا نن ستاسو لپاره یو لنډ شان ټافیک چې ما در وړاندې کړ. نو یو ځل بیا تاسو نه غوښتنه کوو چې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب، لایک او شیر کړئ، تر څو نور دوستان هم ورڅخه برخمن او مستفید شي. سوال پوښتنه د همدې انجینری موضوعاتو په اړه وي، کولی شئ ما ته په کمنټ کې پرېږدئ او ما ته شخصي میسیج وکړئ، او یا هم دوستانو کولی شئ زما سره اړیکه ونیسئ، زه به تاسو ته انشاءالله د خپل دوست پورې غیر پاره کې تاسو ته معلومات درکړم. تر بیا پورې زه عبدالمحمد وقار له تاسو نه اجازه غواړم. ښه وخت او ښه چاره.